دای او چې د دغه نه هر څه تللای دای ابیا ټول عمر د اقتدار نه لویدلای دای تاسو دا ویایې چې نن دای ډایرکټ خبره تر وای او دا کیما خبره وا اصل دا څه وا چې د میج چا سره ودا وکړل ویل چې هغه خلک په خپل مانځ کې لنجار شول سره چې چا دې نش په اختصار بن غیرات وکړ هغه سره نه وګلل امیږه چې چې انشاء الله تعالی میش کې نو ودا تاسو سره وکړي هغه وادو میش کتو چې څنګه د خپل وادي پالنه وکړه میجو ته داسې د وادي پالنه کی ملګری نن چې کوم ټول تاسو سیاسي اتحاد هم استای دغه هم شکریا ادا کوي لکه تاسو ته چې پاتاستا چې د پاکستان ریاست د ریاست همیشه ته پورا د مذهب نه کاروبار جوړ کړی دی د مذهب په نوم باندې د جهاد باندې پښتاني د دې د سره قرباني کړې دي هغه کې د ریس په خلاف جنگ ولای دی هغه ته کې هندستان په خلاف جنگ ولای دی هغه ته کې امریکای په خلاف جنگ ولای دی یا یې پښتون په خپل مانس کې یو په بل مړ کړای دی دغه تعویلی دي چې دا جهاد دی کوس د اسلام هیروئ خو حقیقت کې چې دا خلک مبا نه به دې استعمال کړی خپل ګټه یو خاص کېدو نن داسې په کشمیر کې د کشمیریونو سره هندستان فوج نه کو نن داسې په بلای وایې اداره نن چې یمې سره خپل قوم سره خپل خلک سره داس نه دی کړی کله دا ریاست دا فوج چې دوی ته مې سره کو وس خبرې مسمته نشم پوتې چې به ورته چې پلانکای ته مو دشمن دی په پلانکی په سر نه نوته لا یو پلانکای دا څه کو دا مې خولي دا چې پلانکای او دای دا زیای پلور دی دا په یو په بل نه تیری دی څوک دای زه نه پېژندم دموکراتي ورته زه نه پېژندم چې څوک دای څنګه کړی دی تو نه پېژندو چې به سفر ته ټول مون مين ځنه د پاکستان فوج او تر څې مو ته د جهاد ترکیب راسکاوي په مو باندې پښتې ګرور مېسمې څوک مې څوک په دا جان کې څوک پرشول هغه خلک مرشو چې چا و ته چې په وطن کې جان نه غوړو چا و ته چې په وطن کې فسوب نه غوړو چاو ته چې دا جنگ مې وطن نه لري کا هغه څوک د طالب په نوم مرکو څوک د امریکا په نوم مرکو څوک د فوج د دوسیسې په نوم مرکو چاو چې دوه تا کالی نه اچوي چاو مې دلان چې دا افغانستان ته پورا چار کو تا با څوک څه پکې اے تو خود لاور مارکیټ نه جوړ شول اے تو خود فال فیصل آباد کارخونه چالو شوي پښتین چې پنځلا کاری په خپل وطن کې مې دا کوي ا پینځنا کاری په دای په وطن کې نه لګوي ویل چې دا ته یقین نشته دا ته دا پاته لګي چې مو وطن ته جنگ نه دای خلوص دا یې لګوي دا یې په پنجاب کې شخوي هغه لري په پنجاب کې شخوي یاد مو پلور دای کورور دای یا خطور عمر په دوبای کې تر کړای دای په سفر کې تر کړای دای یا په کراچۍ کې تر کړای دای یا په لاهور کې تر کړای دای د مو وطن خطور کې کړای دای د مو وطن خطور پر بوت کړای دای د مو وطن خطور لټ کړای دای نور د څه وکړل یو له نو ما ولو ګوري نه د ران کړل لوټ نه کړل بیا د بچو شا بیا د بچو شا بیا دې په دې باندې چرو واسنل بیا مې چې څه مزيره کړې و چې په کا تا و تا کړې و څه خو دې څه څه نه چې کې په سره څه په یو یا په چرته باندې سره ځان کړې وي ته ټول مخ یاد نه راوته دا لا ته په باندې سره نه راوته دا دې سند کلا یو وړل هر حال دا هر زای وا خبره درته کوم میشکل جرنل ته یایي
که تا پرداخت نیه تا خطاکیه پدوا که دماغشه پا کارکشه سر پروتیه تویایی چه دخار کامر مرون تیر ویر بی پا خدای می دا کسان بی چه آگا مرو آگا شایدونو خور زده بی و ده تو زمانو پا بحر دنیو کسی سباکی آئی کسان بو مر سر ویده چه بواس آئی لیار می نشتام کیم طرف تا قدم بخلم هر طرف تا دهول دای هر طرف تا بلودو خوب پا انتقام پویه ده وزیرستان انتقام تا نه برطانیا تم شویدو نه ریستم شویدای نه هندوستانستم شویدای پا قسم بوده تا وکڑا چه ده ما پنجا پای خوب پا پیکی بنه هنیوسی ملگریه نن در تویایی چه دای در تو سرکشینی در تویایی چه زهن پختونیم هم زهن پشتینیم دای پا قسم سره دای دا محسوس نکو چه دا ظلم زیوتای نکیزی قسم دای وکو چه دا خلک چه دای پسر ننواتلای و دا کورین روت کرل کورین تبا کرل خوب دا خطر رواتلای و ننواتلای و چه زهن روالم دا در واتل سر امن زیوت شن تبا شو مری زود شول که کام شول کوری نلود شول که بات شول دهار وقت چه تر ننواتا ده جنوزی سر مخمخ شوایا تا چه پشتین افسار وی تا تون تا پشتین یا پا فوج کشه ده ظلم نن پا ممتیر کشه نده نو تو تا پتا نلگی چه چه چو کو چو که نکو تا بیار چه پدا خلاگی کوم بنه ریت که پدا خوب پدا خلاگی کوم بنه وار تا کور که یویسه ده زنانه سر زار یوسه یه کوری در وزه موده که مگر یه اون خبره ده تکو مریجو خو کسام دو که پا دایسی که پوته شوی کسام ده که پا بشمستور چه پوته شوی کسام ده تاو که که پسول چه پوته شوی کسام ده چه ده پا بشکشه که بر پوته شوی ور پروز بیاور پوته شوی ایوال یه دو که ده تاو شکی ایوال یه دو ده تاو شکی ده غیرات لیه ده تاو شکی تیک شوا میشو ده هم نکی چه میش ده ویایی چه هر سال آوشی هم میش پدیده می نا خو سرچیجیو نکی ده خورا دا خورا دی میج موردو دا خورا دی میج موردو مور میش پا تکلیف کشه نشه کتلای مور میش پا بیماری کشه نشه کتلای نیز مور ده بلچا پا قبضا کشه نشه کتلای نیز پلا مور ده بلچا پا بیزتی کشه نشه کتلای چه بیزت قویه نام میش دا سمول کی دا مینات کی چه ممت خیل قوم چه کی ممتالبات کی دادا ومانا لیشی ده نجایز کونا نجایز نه یمی شال پر نجایز اکشن ندائی ای پاشتو پر روایات پا اصول چه در سرا چا مری حدر بخشی خود نفرات پر نظر بنی ماور تا کسا ده وزیرستان خالق پا جون بنی ظلم برداش کبی تکلیف برداش کبی خود پریود نکو ایوی سفر وزیرستان خالق پریود ندائی کرائی سیری ندی والی صدا سکی جی خو ظالمی پا تارگت کرائی دائی چه دا تکی او بیادائی وایو دا وسو تا چه کسرنگی چه ده دگه خال که ده زرم برداشتا چه زرم چود پکو ای دگه خال که بیای ده انتقام ده سخت انتقام دا بیو ده پتوانی ده خود دیوی پا جونی چو نکل سیسی مگر یه زاد تو سه دیر از یو تا شکریه آده کوا خدای وایو دا وسو تی مطالبه در درنا مطالبه دغه سه جایزه ونسه انشاءالله تعالی میش پای صلاح کریه دو نارد وزیرستان تو میش دلغاش پروگرام ورکاوی سه پروگرام ورکاوی میش طول محسین ده منظور ده دغه طول ده پای صلاح کریه دو جلسو کی سه پروگرام ورکاوی او کلی پا کلی بونو کمپین کی کور پا کور تو داری چاوک پا چاوکو داری دکاندور تو داری ملا تو داری جمع تو داری مندرسه تو داری عام خاص خلق تو داری
دوبه تیایی چه میشنن غری پا دا میدون پنه وی روڑی ده دخ ظالم و جابر پا خلاف پنه چه دا طول عمر ظلم کرای دای پا ظلم پنه پیسی گتلی دی پا ظلم پنه دلر گتلی دی و دا خر پا دا بنا خو متفیقی ای متفیقی ای این شالا و تلا این شالا و تلا منکاوان در تاو بیدن چه میشتا و چه چا ما میری قربانی کلی دو یخ سرا هم میشتا پا چار تو سو پتا لگه دلی ری چه زن افسرون وی لگه ورتا و چه میش ودا ور سرا کلی دو خام خیر سوی کنی اگه زن نویل چه نا دستو نوی نوزا ده تو سر تون نا اجازات بولا تیک شوا این شالا و تلا تو سر اگه سو داری جی قسام دو چه غیرات ندائی غیرات علا خوش کرائی دائی دانن چه توس بلتا پا ازاد بنه یه دا طول وزیرستان توس تا پا فکر بنه دائی طول دنیو طول تا پا فکر بنه دو طول پشتینو بنار در تر درمی طول پشتینو در تر درمی طول تا در تر درمی و دائی وایو دا وسطه چه هر چک دا وطن دا خور سر غداری کو آغا کالی بله نبی چه هر چک دا وطن دا خور سر غداری کو آغا علی نوی بله نوی پا چکا پا مغزی بنه وای چه سر یورا دایی نوزا تو سر طول دیبا دیرا شکریا دا کوا این شالا و تلا تو سر طول یو جهان مننا شکریا دا کوا زجا نوزا تا هارا ونیا آرائسانا جی شاید کرائی دای نو آتا ویسا راسی دیتایا زجا تو سر طول دیرا شکریا دا مشروع کتو خبر کو غاکو